ا ب خون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کون کو سلام په خیر عقل هیلمنده ما چې تاسو ټول کران د کون کی روغاو جوړ وسېګي هغه د کون کی چما سره ټولګي کړي تاسو خاص سي هو استادې په خیر عقل یي هو استادې شکر چې په خیر عقل نو درس ته به هم چمتوال لري نوزوخ په لواس پایلو مخکله د چيز د كونکريشن تاسو نوای لپاره کميولانه کتنه خپل پټیل واس باندي کوو کچې 325 زکون کو منګه پټیل واس کده د دې په حق له باسو کړ چې د یو مستقیم خط معادله په زینو خاص حالتونو کې مثلا درې حالت مو پټیل واس کې ولوس مثلا کچې یو کرخ د اكس د محور سره موازیوسيږي معادله څنګه لکله شم نوای د محور سره موازی او سګسنګه ماده لیلی کلاش مو همدارنګه کچیرې د وایده محور سره طاقتور ټکی معلومی څنګه کولشم د دو دو دوی ماده ولیکم نو دا هغه درې زنګړې حالتونه چې موږ پتیډ لوست کړي د دې په حقله بحث وکړ نو هیلوان دای ما چې تاسو ټول ګرندز د کوونکی په دی باندې پوسیو وسګي نو ته لوست مزد کړای خو سري دی. ډیرخه او د دې پہله چې خپل کورانه دنده مو هم تر سره کړي زمون ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس څخه برخمن شي نو سرازوس د کوونکو د نوي لپاره زمونږ نه وی لپاره د دې په حق لدی چې بیا هم د مستقیمه کرخه معادله تر لاسه کول دی چې ځینې خاص حالتونه چې پاتې دی هغه بسد کړو یعنی دړي حالت نور هم پاتې مونږ باره شو په دې باندې بحث وکړو خゼ كونکو اول ورځو په دې باندې بحث کو체 هغه کرخچیو نقطه معلوموي او همدارنګه هغه کرخچه مایل معلوموي څنګه کولای شمه د دې معادله تر لاسکم نو راځي زكونکو زیاتس عمومي شکل ترسیم کم او همدارنګه تاسو ته به ازمادله هم وکم ازم عمومي شکل اول خو زه تاسو سړي شکل ترسیم کم تاسو به یو سیسوم ترسیم کئداسي استکهونکو په دیس سیستم کې تاسو کولای شئ یو خر خطر سینکئ دا سکرخه چې یو نقطې معلوموي او هم دا رنګ د دی مایل هم مالومي نو تاسو په هیګي چې د غکرخه دلته د تيتا زاویه مې ستروړی د تيتا زاویه چې مې سترور لږ کول شم د دی مایل تر لاس کړم او همدارنګه د غکرخه حتمًا فرض مثال دلته یو نقطه او د ایکس محور سره وصله کې د واي محور سره وصله کې نو تاسو با یو نقطه هم ترلاسه کې مثال زده دی د توي ما ایکس یو د توي ما واي یاو وس تګ کرخه مثلا د ال کرخه دا مایل هم معلوم دی او هم دارنګ یو نقطه هم معلومه ده څنګه کولای شمه د دې معادله تر لاسکم د اول خدای ستلیکم چې د سلورم حالت دی مونږ وایو چې مایل مساوی کیږي د كونکو د سشي سره واي منفي واي یا وي پر ایکس منفي ایکس یاو لدې ځایسه خاز طرفین وسطین کومه دا څه زوي ما مايل ضرب د ایکس منفي ایکس یو مساويكيږي واي منفي واي یو نو د کولشن په همدي شکل سره سلام علیکم دا څه وای مايل ضرب د ایکس منفي ایکس یو مساويكيږي واي منفي واي یو او یا همز د کوم کو کولشن عمومي شکل ته وارم دا څه زو وای ما واي مساويكيږي د کوم کو مايل ضرب د ایکس منفي ایکس یو مثبت وای یو نو دوړ حالتونه یا دوړ ځوابونه شېدي سم دي نو دا هم عمومي ماده لا د چ په شکل سره مونږه تر لاسه کول شو دا څلورم حالت زکون کو مونږه ویلې د هغې مستقیمه کرخه معادله چې مایل او یو د ټکي معلوم وي نو ټکي هم فرض مثال تاسو فکر وکړئ د پی ټکي چې ایکس او واي یو د چ مونږه درلود او هم دارنګ مایل مو هم درلود نو مایل د فرمول نه می ګټه واخیستل او دا می تر لاسه کړ د پدې شکل لیدا هم ماته دي د څلورم حالت استکهونکو پینځم حالت ممتاز شوی پینځم حالت داسې یو حالت استکهونکو چدو ټیکی معلوم وي یعنی مایل معلوم نه وي دا ځل د یو ټیکی ترڅنګ یو بل ټکی هم معلوم وي څنګه کولای شوم چې د یو مستقیم کرخه معادله ترلاسه کړم نو تاسو پام وکړئ زه تاسو ته شکل ترسیمومه کې چیرې د کمیت او وزیه سیسوم وي او د سيزه او کر خطر سیمه کوم زده کوم کو چې دوه د نه نقطه مال میبي د سه فرض مثال تاسو یو نقطه دلتا او ټاکي یو نقطه دلتا او ټاکي او همدارنګ دغه نقطه چې تاسو کلر وړئ د اكس محور سره تر وصل کې دا هم ځانته ځنګړي قیمته نخلي او همدارنګ د وای محور سره د دواله نقطه واصل کې بیا هم ځانګړي قيمتونه اخلي دته ز X وایم دته هم X 2 دته Y وایم دته هم Y 2 تاسو په هیګی چې دا هم مبدا ده Y محور او دا هم ځکون کو د X وس څنګه کولای شم دغه د ال کرخ ماده لا تر لاسکم ماده لاس د کوونکو بیا همزه کولای شم چې د مايل د فرمول نه تر لاسکم ز دې ته لیکم چې پینزم حالت پینزم حالت کې زدهونکو تاسو په هیګي د مايل فرمول ز لارمه په دې ډول چي مخکمه تاسو لیکل او مویل وای دوه منفي وای یو پر x2 - x یو دا دمه فرمول ده و د مایل پر ځای زرا اعظم دا سلیکم چي واي - واي یو پر x - x یو کوم ته پیر رازي ناراضه دكون کو اصلن کوم ته پیر ناراضه بیا هم دلته مایل محاسبه کیکه محاسبه کیږي د واي 2 - واي یو پر x2 - x, 2, man, fi, x یو نو پدی برخه کې زرازم طرفاین وستاین تر سره کوم زاويه مچې واي منفي واي یو ضرب د اكس دو منفي اكس یو امساوي کې ګیلم واي دو منفي واي یو پر اكس منفي اكس یو اوس کټیرې زغړه ما عمومي معادله 311 د کونکو كو چې زبایت واي یو طرف ته تناپری دم یو طرف ته چې تناپریږم نو دغه قوس باید په با دې برخه کې لماینځ وسم نو دې د لماینځ وړل لپاره ز اطراف تقسیم دې د دې قوس کو نو په دې شکل سره زوی ما چې x و -x او دلتا هم x و -x یو دا غا ایکس دو دی دو سره خلاصيږي زوې ما چې دا واي منفي واي یو مساوي کېږي دا سوده لیکل شي چې واي دو منفي واي یو پر ایکس دو منفي ایکس یو ضرب د ایکس منفي ایکس یو نو no, تا غو ورسې معادله مم چې تر لاس کړه زده کون کو دغه معادله شېده د هغه مستقيمي کرخه معادله د چ دو نقطه معلوم وي مثلا زه د ته وایم د پی یو نقطه چې ایکس یو او ای وای یو مختصود ردون کې دا هم پی دو نقطه چې د ایکس دو وای دو مختصود ردلون کې دا په دغه شکل سره ځکولای شمه چې د دوه معادلات هم تړلاسک خاص د کون کو اوس راز او ورستۍ حالت ته پینځم حالت مهم ول واست راځو ورسته حالت چشپغم حالت دی په دی باندې baseX کو کچې رتا سوداس یو کر خول لري چې هم د ایکس محور سره تقاتوت کېول لري او هم د واي محور سره تقاتوت کېول لري او دغه تقاتوت کې هم ټاکل شي وي یا مونږ ترا کړ شي وي وسی څنګه کولشم عمومي معادله ولیکم تاسو اول شکل ته پام وکړئ است کهونکو تاسو پامخې داسې فکر وکړئ چې دا یو واځي کمیاټو سیسم دی چې دلته راځم داسې یو کر خطر سیمه نو دغه کر خطر تاسو ګورئ یو نقطه کې واي محور قطع کړي او یو نقطه کې د ایکس محور قطع کړي تاسو په دې کې دا ایکس محور دی دا واي محور دی دا هم د ال کرخه دا هم معادله ده داغه نقطه چا ال کرخه دا وایې قطا کړ د فکر کې چې د صفر او بي نقطه دا او چې اكس محور قطا کړی صفر او اكس یا وای لشم چې صفر او اي نقطه دا تا غوړټی کی ما ته معلوم دي دا غوړټی کی سره زنګ کول شم چې د كونکو د دو دوی معادله تړل لا سکه دا چې ثبوت یې څنګه کیږي زدا کوم کو د یو سم مرحله اوږدې دي او همدارنګ مونږ دا په تیر ټولګوي کې په تفصیل سره لواسو مونږ په نهم ټولګي هندسه په برخه کې مو دا زده کړل نو زر اعظم یوواز د دې دا, دا فرمول تاسو ته لیکم زوایمه چې شپږم حالت کله چې دوه نقطې یا ویل شم د ایکس او واي محورونو سره تقاتو ټکي معلوم وي نو زدا س یو فرمول لرم چې زوایمه ایکس پر A. Jama. Vaya per B. Masa bila? یاوسره اكس پر اي جمع واي پر بي مساوي ل ياوسره دا د هغه زنګړي حالت مازله د څه كون کو کلا چې یو کرخه دواره مهورونه 100 مهورونه قتکړي وسی کی او د طقاتو ټکي هم چې صفر او بي او صفر او اي دا متهم معلومي نو مونږ لیکل شو چې اكس پر اي جمع واي پر بي مساوي ل ياوسره چې دا هم یو زنګړي حالت بوه مونږه ځکه وونکو پټوله کې راغلو د 13 اورز په لوست کې هم د یو مستقیم خط یا د یو مستقیم کرخه معادله مول وستل او د نن اورز په لوست کې هم مو معادله وستل شپږ ځنګړي حالتونه مول وسته لمړه نه حالت مونږه داسې وویلې چې کچېره د ایکس محور سره موازی وسیږي زه تاسو ته هر حالت لیکم کچېره د ایکس محور سره ځډكون کو موازی وسیږي مونږ وویلې چې تاسو وايي مساوي دی بي د هغې عمومي معادله ده دیم حالت موداس ویلز دکونکو کچیر د واید محور سره موازی وسیږي نو مونږ ویل چې اكس مساوي دی ا سره د دی عمومي معادله چې د ای او بی قيمتونو په اساس پی مونږه ځانګړي حالتونه هم درلود د تټر څنګه مونږ راغلو دریم حالت موداس ول وس کچیر مایل او یو نقطه د د کرخه معلومه وی نو مونږه راز په د شکل سره یو او مادله ورته لیکو چې وايي مساوی کېږي د ام اكس جمع بي بی چې بیا هم د مايل د دغه و و دو او ومي حالت پاساس مونږه د میلو مثبت او منفي حالت پاساس مونږه دوه حالتونه دلوچې دمتسته تشریح کړ او سلورم حالت مزل کوونکو لپاره مونږ ولې کچيره د اكس محور سره د قاتو ټکي معلوموي او یا هم به له شمه داسي یو کرخه چې میل او یو نقطه معلومه وي نو زه د لپاره چې میلو یو نقطه معلومه وي د سلورم چې واي منفي yau masawiki gi m zarb de x manfi x yau aw ya hamata stawale che yau masawiki gi m zarb de x manfi x yau jama yau pinzam halat stakawun ko pinzam halat pad de dawlo che manga wale uh, kala che yau uh, کرخه دو نقطه معلومي وي چې دوه نقطه معلومي وي زه په دې ډول سره لیکل شم چې وايي منفی واي او مساوي کیږي د کوم کو وايي دوه منفی واي یا پهر اكس دوه منفی اكس یو ضرب ده اكس منفی اكس یو او هم دا رنګه شپګم حالت مو ورته هم ولسته شپغم حالت مو په د ډول لپاره کچیرې یو مستقیمه کرخه د 1 وای محورونه قتکړي وي او طاقت ټکي معلوم وینم غویاو چې 1 سي پر ا جما وای پر بي مساويكيږي ل یا وسره د هغه شپږ ځنګړې حالتونو زده کول کو چې موږ هر یو په تفصيل سره ولوس او د دوی مادلې مو په دې ډول سره زده کړې نو دا زموږ د نن ورځې لوس چې راغلو د یو مستقیمه کرښه د مادلو په حق لم بحث کوو هیلمنده ما چې تاسو ټول ګراندز د کوونکی په دې باندې پوښي شئ نو وسې وساس وکړه نه د په ورو ورو زده کول کوونکی تاسو وکړه نه د داده چې درې سو سلې رښتې می پانه کې چې کومې پختنې راغلي د دغه پختنې حال کړې تاسو شپږ ځنګړې په حالتونو ولاسو نو کاول شي د پښتونونو ته جواب وای نو دا زمونږ د نه نورس د هندسې ولاس تر بیا د هندسې نو وی ولاستا پورې ټول پلوې سيختن تالاس دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو